بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زیم ډیجی دلبر خان او تاسو ګورئ دلبر ټیکنیکل ټي وي. نو ملګرو نن ویډیو کې ما تاسو دپاره د چارجر د موبایل د بیټرۍ والا چارجر یو ښکلي معلومات راوړي دي. یعنی تاسو بازار ته ځئ، ځان له چارجر اخلئ، چارجر خرابېږي، چارجر سوځي، چارجر موبایل نه چارج کوي، کله موبایل په ګنټو پروت وي موبایل نه چارج کېږي. نو د هغه وجه څه ده؟ زه تاسو ته د هغه چارجرو رازونه نن ښکاره کوم چې په چارجرو کې داسې وجه څه چې ستاسو موبایل نه چارج کېږي. نن ویډیو ملګرو تاسو ویډیو پوره وګورئ چې دا ویډیو تاسو وګورئ، یعنی ستاسو پیسې به فضول نه خرچېږي، تاسو به بار بار چارجر اخیستلو ضرورت به تاسو ته نه وي. نو ملګرو راځئ ملګرو نو نن ویډیو کې به زه تاسو ته د دې چارجر معلومات درکوم. دا چارجر دی د بیټرۍ والا چارجر. نو ملګرو په دې چارجر کې راځي 2.1 امپیر، 2 امپیر، 2.2 امپیر and 2.4 امپیر. ملګرو دا چارجر دی 2.4 امپیر. په دې که تاسو ته ښکاري نو ما په خیال کیمرا فوکس نه کوي. نو ملګرو دا چارجر دی 2.4 امپیر. ملګرو دا یو داسې چارجر دی، یعنی ملګرو تاسو چې دې ته موبایل کېدئ نو ستاسو موبایل به فاسټ چارج کېږي. د دې وجه څه ده؟ ځکه چې دا چارجر دی 2.4 امپیر. ملګرو نور چارجر یعنی که کم چارجر 2 امپیر یا د 2 امپیر نه کمی نو ملګرو هغه موبایل نشي چارج کولی. یعنی تاسو داسې چارجر اخلئ چې هغه د 2.4 امپیر نه کم نه، یعنی چې 2.4 امپیر. ملګرو 2 امپیر څنګه به تاسو ته پته لګي؟ ملګرو دې په شا باندې دې لیکلي امپیر 2.1 2.2 2.3 او 2.4. نو ملګرو د 2.4 نه سیوا تاسو اخلئ ځکه چې هغه بیا څه نه چې ستاسو موبایل خراب کړي. نو دا چارجر دی 2.4 امپیر. نو ملګرو تاسو چې کله بازار ته ځئ ځان له چارجر اخلئ نو چارجر په دې باندې لیکلي، د چارجر په دې بیک سایډ باندې امپیر دلته لیکلی چې به کم چارجر باندې لیکلی 2.4 امپیر. نو تاسو هغه چارجر ځان اخلئ نو ستاسو موبایل به خرابېږي نه او ستاسو موبایل به فاسټ چارج کېږي. امید لرم ملګرو ویډیو به ستاسو خوښه شوي. که ویډیو هم خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ او د خپلو ملګرو سره یې هم شیر کړئ. او ملګرو زما د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن هم کلیک کړئ او زما د فیسبوک پیج لایک کړئ او فالو هم کړئ او دا ویډیو د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغو ته هم معلومات وشي. نو امید لرم ویډیو به ستاسو خوښه شوي. اوس ما ته راکړئ اجازت. د الله په امان.